رئیس عمومی دعوت و ارشاد در برنامه ستایش از دانش آموزان برتر می گوید که آموزش های اصری فرض نیست بلکه جایز است و فراگیری آموزش علوم دینی بالای مرد و زن فرض عین است محمد هاشم شهید می که فراگیری آموزش طب، انجینیری، فارمسی، کامپیوتر ساینس و دیگر رشته ها فرض نیستند یا <تصفح> ست جنو باندې موږ وایو چې علم فرض ده فنر په کزه اغه علم دي دین دا علم دي شریعت دا علم دي ایمان دا علم دي مايزول به ایمان دا علم دي پرائز او دا علم دي مبتلا به دا نور علمونه دا فرضونه نه دي بابا ور رئیس عمومی دعوت ارشاد پوښیدنه نکټای نیز در اسلام جواز نداره په اسلام کې د دې تاریخ معلوم ده دا نکټای د چ شي دا ټایي دا صلیب ده دا د صلیب علامه ده د سلب دی, دی علامه مقدس علامه د قدغه علامه د پشرات کی حکم داد چې کسره واجب د متويبه دړي وړبه کوي ختموي به سلب کوپر نه خانده امامو اینه وزارت تحصیلات تعلیم ګویت چې افغانҳо برای آموزش‌های اصلی نیاز مبرم دارند و آموزش اصلی برایشان فرض است حق علوم چې او ملت اسلامی الا ملت د مسلمان امهت ورته احتیاج لري د له فروزی کفایوس کوي دا فرزه بلل کی په دې باندې د امت له احتیاجه سل کیږي دا مح... د ملت له لسوانه باندې راګرزی دا ک کسب سي لا کسبه فرزه شي سړی بلت بلت محتاجه کوي انسان کی, کی د نشمند باشا انسان کی عالم باشا انسان کی صاحب درک او فهم باشا به هزار ها درجه از ان انسان ها بهتر است کی او علم او پرهنګ نه داشته باشا محمد هاشم شهید رئیس عمومی دعوت و ارشاد همچنان به این باور است که پزشکان از علوم دینی بخبر هستند و درمان زنان بر آنان نیز جواز ندارد